وقت نهایت مختصر دی یو دعا پیغامون لرم یو پیغام د حضرت مفتی صاحب مبارک د لار یو مسیر پیروان ہوتا او دویم پیغام د حضرت مفتی صاحب مبارک کورنۍ ته معزز سامعینو الحمدللہ مونږ تاسو مؤمنان یو په دې عقیده لرو چې شهادت د رب کریم عظیم انعام دی هر چاته الله تعالی دغه انعام نه په نصیب کوي اگر چاہتا رب کریم دا نعمت پا برخہ کئی چا اللہ تعالیٰ تگران وی او محبوب وی ورتا ام دا وجہ دا چہ زمونگا استاس و خوک پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آرزو کئی دری کرت مبارک الفاظ و امام بخاری حدیث راخست ہے نبی علیہ السلام فرمائی کاش در رب کریم پلار کی قتل شوی وی بیا را ژوندے شوی وی قتل شوی وی بیا را ژوندے شوی وی قتل شوی وی بیا را ژوندے شوی وی د قتل ارزو د شهادت ارزو زمونږ استاد او خوږ پیغمبر محمد عربی صلی الله علیه وسلم کړي وا اما غوا د مبارک ارزو و رب کریم پورا کړه ورتا علامہ سمہودی و پاول وفا کی وای دا مسلمانانو پدی باندې اتفاق دی چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د دنیا نه شهید للی دی معزز سامعینو شهادت ته مونږ خفه نه یو د مونږ د شهادت په مدرسه او مکتب کې روزل شوی خلک یو مونږ ته د اول ورځ نه خپل اکابرو د شهادت طرف ته ترغیب را کړی مونږ په دیلار کې ډیر لوی لوی اشخاص شهیدان لرو د دې مبارکانو ارزو رب کریم پورا کړه تاسو د مفتی صاحب مبارک بیانات اوریدلې او نږدې نم ناست یې ورسره شهادت ته مبارک ارزو غوښتنه وه من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد الله رب کریم فرمای مؤمنانو کې سناری نه خلق دي چا کوم وعده در رب کریم سره کړی وا غیر اختوری کړلا تا خپل نظرانی پورا کړ او سو کې انتظار کړي مونږ وایو مفتی صاحب هغه سو کو چې در رب کریم سره د شهادت لوس کړي وا او د شهادت عهد ور سره کړي وو زن کدن کې به همدا چې غوناری کړم زن کدن کې به همدا چې غوناری کړم چای خدای ول استا په دین مړ نشم ما خو چې د اسلام د خدمت کړلې ول دې لار کې په خاور هم خل نشم ناره تکبیر ناره تکبیر ناره تکبیر هغه مبارک هغه کړي وعده در رب کریم سره پورا کړه پدې وعده کې د مبارک تنها نو د دې لار یو د مکتب چې څومره پیروان دي په شمول زمونږ مونږ هم د رب کریم سره د عهد کړي او د هغه وعدې د انتظار په امید یاستو معزز سامعینو دا یاد اوساتئ د چا په قتل او د چا په شهادت د چا خدمت قطع کیږي نه ذلیل او خوار او رذل دښمن کدا اهل سنت د علماو د شهادت پلانونه برابرې زوایم اے ذلیل انسان وورا رب کریم په دې پاکانو مشن د دنیا کونج کونج ته ورسې اما تب خوار او ذلیل ناس دی کدا چا په قتل او د چا په شهادت د سلسله د خدمت باندې دلې نن بر محبوب امت باقی نه وای نن بد ابو بکر صدیق پیروان باقی نه وای نن بد عمر فاروق پیروان باقی نه وای نن بد علی رضی اللہ عنہ پیروان باقی نہ وای آغا علی رضی اللہ عنہ چ خوارج شہید کا الحمدللہ خدمت رب کریم وسع کا قران کریم کی او آیت دی اللہ تعالی د یہود مبارک بار بار وای و یقتلون النبیین بغیر الحق دی دی کہ مفسرین کرام یو نقطہ ذکر کئ و انبیاء خو سرخ و اللہ تعالی د نصرت وعده کړی و
د نصرت د وعده باوجود انبیای کرام څنګه خلکو شهیدان ول؟ مختلف جوابونه مفسرینو کړی دي. یو اعلا او عمده جواب چې مفسرین کوي هغه دا وی د انبیاو قتل د رب کریم د نصرت د وعده سره منافی نه دی. الله تعالی د پیغمبرانو سره د نصرت وعده کړې وه، وعده یې پوره کړه ورسره، ځکه چې د هغوی په قتل باندې رب کریم د دوی دا کار نور هم وسیع کوي. د چا په قتل د چا خدمت نه بندیږي. ما از جهاد خیش ندامت نمی کشیم، جان راز کوه دوست سلامت نمی کشیم، ای دشمن زبون مثل تو شرمنده نیستیم، در روز حشر درد خجالت نمی کشیم، این جامه های غرقب خون افتخار ماست، این جامه های غرقب خون افتخار ماست، تا روز حشر این قبای عبادت نمی کشیم. نعره تکبیر، نعره تکبیر، نعره تکبیر. معزز سامعینو، حضرت مفتی صاحب لال یاد پاتے رہے، مفتی صاحب مبارک لال زمنگا استاد امین، اما دا غیرت کارنامی پاتی دی. دا اللہ پا ذات یقین وکی دانا چی پست مر گئے وایم، عقیدہ میں داوا مخامخ میں ورتا ویلیو، پجون میں ویلیو ورتا. افسوس زمنگا استاد افغانانو پا معاشرہ کی دا انسان ارزخت دا مرگ نباد را پیدا شی، انسان دا مرگ نباد قدر من شی، دا حسرت توخ کی خلق دا غید و وفات نبات تو یوی. و دا رب کریم پا ذات تسمو کی اے عام مومنانو، دا افغانستان مظلومو کی دل اولسا، اے دا اہل سنت دا عقیدی پیروانو، اے دا دی پاک و بہترین نسبت خواندانو، حضرت مفتی سے مبارک پا منگو تاسو احسان لری. دا اہل سنت دا عقیدی دا پار دیر کڑاونا تیر کڑل، دیر سختی وگا لری. دا اللہ پا ذات یقین وکا دا شہادت نا دو رضی مخ کی میسج را سر پروت تے موبیل کے، یو سا قضیہ پیخا و میسج را تراؤ لے گا، ما تو ازم یواز پریخیم او دا کڑاو نظر برداشت کوم. ورطا میں اوے المفتی سے مبارک دے رب کریم دمر خدمت در ناخلی دے، دے خدمت استعداد در تا در کڑائی. نن دنیا پا دے قانی دا چہر الخیز خدمت چی دا مبارک دا دے پاک اس پیسلی عقی دے کڑائی، دا خطابت پا میدان کے، دا درس و تدریس پا میدان کے، دا سیاست پا میدان کے، دنیا نن غگی گی. الہ العالمین دے دا خلا منگو تاسو تراڑکے کی. طبعاً دا یو چا شہادت انسان دردمنوی او خفق کی و تاسو تراڑ درکوام. امام الانبیاء جے کل دا احد پا میدان کے ابلیس لعین آواز خورکڑا، الا ان محمد قد قتل، آواز دا مدینی منوری کرونو تورسیدہ، صحابہ اکرام تکسو کی ورورا سیدہ، دا جنگ پا میدان کی صحابہ اکرام واورید، دا مدینی منورین زنان راوت لی بیرون دا روانی وی جی امام الانبیاء قتل شو شہید شا، صحابہ اکرام غلی کین استل، نبی علیہ السلام لار من بسکو، رب کریم آیتون راولی گل وما محمد الا رسول. محمد صلی اللہ علیہ وسلم خو الہ نو، دا رب کریم رسول وی. اللہ تعالیٰ فرمائی افا اما تاو قتلن قلبتم على عقابكم، کہ نبی علیہ السلام پخپل مرگ وفات چی یا قتل چینو تاسی پخپلو پندو گرزائی؟ نا، منگو تاسو در رب کریم بندگانیو، عہد بد اللہ تعالیٰ سروکو چی دا کم پاک مسیر دا پارا دا مبارک قربانی ورکڑی دا دا پا مسیر باندے باروانیو، دا دا غی پاک کیا دا حق عقی دے دے پا چی دا مبارک سنگا کڑے پا مغا انداز باندے با دا دے پاک کیا اس پی سلی عقی دے دے پاک کیا رب کریم دے دا دا شہادت پا خپل دربار کی قبول و منظور کی. شاگردانو تے کورانی تمو خواست دے زمن وعدہ دا در سرا چی انشاءاللہ دا خدمت دا بیڑی دا خدمت چی کم روانا و دا مبارک روان کڑے وا دا بستاسو سرا پا یو زیبان دی انشاءاللہ من ساحل ترسو او دا دیخ بیسانو اگشو می ارادی با انشاءاللہ رب کریم نپورا کئی. و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.